بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن ټاپک بل دی ایولوشن اف سیډ. ګوري دا خبرې بار بار موږ کوو، لکه اوله کې چې په دنیا کې کوم جاندار او دومره ایډوانس نه و، لکه ځناورو که بوټي ته دومره ایډوانس نه و. لکه بوټو خبره اوس موږ کوو په دې چپټر کې. نو بوټي اوله چې زموږ څه کومو نو په هغه کې نه اوله زیله وه، نه پکې ښه داسې ښکلې پاڼې وي، نه پکې داسې صحیح سټیم و. خو ورو ورو په هغه کې ایولوشن کېدو، ورو ورو پکې چینجز ګریجول چینج پکې کېدو، مطلب زیل هم جوړېدو، پاڼه هم جوړېدو. ټیک ده. اوس په هغه موږ خبره کوو د سیډ. لکه په اوله کې دې بوټو څه سیډ هم نه و، زړې نوم نشان نه و. نو په هغه کې بیا په دې بوټو کې ورو ورو ایولوشن کېدو او زړی هم جوړ شو. په ننني ټاپک کې موږ دا خبره کوو چې دا زړی څنګه جوړ شوی دی، مطلب دا ونه نه و نو دا جوړ څنګه شو، د دې څه طریقې کار و. نو د هغې دپاره به کله چې زړی جوړېدو نو د هغې لپاره دا 5 سټیپ په لازمي، لکه 1 2 3 4 او 5. دا اولني سټیپ زما څه نوم دی هیټروسپوري. د هیټرو مینس ډفرنټ، مختلف، او سپور مطلب سپور. نو ګورئ اوله کې چې کوم بوټي نو هغو به یو شان سپور جوړول، مطلب یا غټ سپور او یا واړه. نو دوی کې دا چینج هم راغی چې دوی به اوس دوه قسمه سپور جوړولی شي، مطلب غټ سپور هم جوړولی شي او واړه به هم جوړولی شي. نو وړي خو دا چینج راغی. د سیډ د جوړولو لپاره اولنی چینج دا راغی په وړي کې چې دوی دوه قسمه سپور جوړول شروع کړه، چې یو ته مونږ لکه ورکوټي سپور وایو، دا واړه سپور. ټیک ده. د دې وړو سپور ته مونږ وایو مایکرو سپور، واړه سپور. او دویم قسم زموږ څخه جوړېدو میګا سپور. میګا سپور ورته لږ غټو، میګا سپور، دې ته مونږ وایو میګا سپور. ټیک ده. نو د زړي جوړولو لپاره دا دوه قسمه سپور لازمي وو، هغه دغه په دې بوټو کې جوړېدل شروع شو. په دویم نمبر سټیپ کې مونږ دا خبره کوو د میګا سپور، چې ریټینشن اینډ جرمینیشن اف میګا سپور. میګا سپور مطلب کوم چې دا غټ سپور دی فیمیل والا. ها نو دلته اوس د مایکرو سپور ته وګورئ. د دې مایکرو سپور نه په فیوچر کې وروسته بیا جوړېږي میل کیمیټوفایټ، او د دې میګا سپور نه جوړېږي فیمیل کیمیټوفایټ. ټیک ده. نو دلته کې چې اوس زموږ سره د میګا سپور خبره کوو، نو میګا سپور به زموږ سره په دې بوټي باندې اوله به دا تولیده. اوله کې به دا میګا سپور څه جوړ به شو، لاړه ځمکې ته به ولیدو، خبره به ختمه وه. دلته کې دې کې بل چینج دا راغی چې دا میګا سپور چې کوم دی دا غټ سپور دی، واړه ته نه دی، دومره واړه. نو دا به په دې بوټه باندې ریټین پاتې کېده. ریټین مطلب پاتې کېده به ولیده به ترې نه. نو دا نه ولیده دا هم سی جوړېدو ته یو سټیپ دی. نه ولیده چې نه بولیده به په دې بوټي باندې فروت وي، نو دې ته موږ ریټینشن وایو. ها چې دا دلته جوړې پاتې شو. نو اوس ورته ګورئ دا زموږ سپورینج دی، دا سپورینج کې دا سپور دی، دا لکه نه ولیږي. نو ګورئ ته اوس لکه فرض کا د هغه سپورینج نه ما دا یو سپور راواخیست. کلیر. دا سپورینج او دا سپور دی. ټیک ده. دا یو سپور، نو دا سپور به اوس په ځان کې وکړي سیل ډیویژن، او د دې نه به جوړ شي 4. لکه دا به ټوټل 4 دغه شي سپور به شي، 1 2 3 4 سپور شو. نو په دې 4 سپورو کې به دا 3 سپور دي، دا به غیب شي. زه به لاندې ښکته ولیکم دا. نو دا 3 ته غیب شو، نو دلته یو سپور پاتې شو. څه پاتې شو؟ یو سپور. نو په اوله کې دلته لږ وګورئ، دا چې کوم دا یو سپور دی په دې کې، دا څه 2n مطلب کروموسوم تاسو پکې ډبل. نو بیا چې په دې کې میازیس شو، نو مطلب دا n ته راغلو، د یو نه 4 جوړ شو که نه، n نمبر. نو چې میازیس په دې کې کوم پروسس شو؟ میاسیس. او د میاسیس نه 4 جوړ شو، نو چې 4 جوړ شو نو په دې 4 کې به د 3 غیب شي، یو به پاتې شي، هغه د ما دا دی ولیکل، او دا هم n نمبر دی، مطلب د کروموسوم تعداد پکې هاف دی. ها دا خبره خو مو شوه زموږ سره چې ریټینشن اینډ جرمینیشن اف میګا سپور. میګا سپور په بوټي په پاڼه یا په بوټي باندې پاتې دی، او په هغه کې دا پروسس وشو، مطلب دا دې کې میاسیس وشو، 4 دی جوړ شو، د 4 نه بعد بیا 3 غیب شو، یو پاتې شو، هغه میګا سپور اوس څه کېږي دی ګورئ. نو دلته کې دا سټیپ په اوس لاندې بیا جوړ کړم. دا زموږ سره دغه یو سپور دی او دغه سپورینج دی. د دې نه چپ چاپیره اوس یو بله پرده چاپیریږي، حفاظتي پرده، دا پرده، او دې پردې ته موږ وایو انټیګومنټ. څه شی؟ انټیګومنټ. دا انټیګومنټ پرده د دې دا کوم سپور چې دی نه پرده چاپیره شو. اسانه خبره، د ټینشن والا خبره به پکې نه وي.
دغه سپور دی دغه سپور نه چپ چاپیره یو بله اضافي نوې پرده جوړه شوه هغه پردې ته موږ انټیګومنټ وایو. نو چې کله د دې سپور نه دا پرده چپ چاپیره جوړه شوه نو دلته کې یو نوی نوم جوړېږي نوی نوم ته جوړېږي د دې ټوټل شي نوم اوس څه شو اوویول. دا اوویول جوړ شو ټیک ده. اوس اوویول ته جاپان کولی شي چې د میګا سپور نه چپ چاپیره حفاظتي پرده جوړه شو دیس از کارډ اوویول. ښه جناب کله چې د دې میګا سپور نه دا پرده چاپیره شوه دا انټیګومنټ دې ته موږ اوویول ویلی شو. اوس په دې اوویول کې څه کېږي دا میګا سپور نه دی په دې کې به شروع شي سیل ډیویژن څه به جوړ شي سیل ډیویژن او دا میګا سپور نه به ډېر شی سیلز جوړ شي څه به جوړ شي ډېر شی سیلز. په دې سیلز کې به دلته کې یوه خولۍ جوړه شي هغې خولۍ ته موږ وایو ایګ څه به ورته وایو ایګ هغې ته موږ د ایګ نوم ورکړو. کله چې په دې ډېر شي خولۍ کې د یو ایګ جوړ شو نو دې حالت کې بیا موږ دې سټرکچر ته وایو امبریونیک سیک څه شی امبریونیک سیک. ها دې امبریونیک سیک چې کله جوړ شو نو اوس دلته وګورئ موډیفیکیشن اف ډیسټل اینډ اف میګا سپور لکه فرض کا موډیفیکیشن اصل کې چینج راتلو ته وایي ترقي راتلو ته وایي. نو په دې میګا سپور کې چې کوم انټیګومنټډ اوویول دی یا امبریونیک سیک دی په دې کې به لږ داسې چینج راشي دا شکل به د خپل لږ بدل کړي په یو سایډ باندې ډیسټل په یو طرف باندې. دې ته وګورئ لکه فرض کا هغه زموږ سره داسې شان شکل به جوړ کړي چې داسې په دې طرف به داسې لږ چینج راولي داسې کلیر داسې. نو دلته کې دا شکل دې ځکه جوړ کړو چې کله دلته کې مایکروسپور چې کله میل ګیمټوفایډ جوړوي پولین ګرین چې څه ته وایي څه شي پولین ګرین. نو د دې پولین ګرین دپاره به د دې پولین ګرین د سیټ کېدو یا په ده باندې د صحیح کېناستو دپاره به دا خپل ځای داسې جوړ کړي ټیک ده. نو دې ته موږ موډیفیکیشن په دې کې کېږي. دا پولین ګرین چې بیا کله دلته راشي او په دې باندې سیل دلته کېني لکه فرض کړه دا سټرکچر یا دا تبدیلي دلته کې نه راتلی دا پولین ګرین بیا په دې باندې دلته نه شي فټ کېدی که نه ولیدی به تي. نو دا چینجز دې لپاره راشي دلته کې موډیفیکیشن اف ډیسټل اینډ اف میګا سپور کې دا چینج دې لپاره راغی چې پولین ګرین دلته راشي د مني کلک شي پکې ونښلي پکې. نو دا پولین ګرین چې دلته راغی نو دې نه به بیا ښکته راشي دلته خو پکې الریډي انډه پرته دی که نه ایک پکې پروت دی. نو د دې پولین ګرین نه به ښکته جوړ شي پولین ټیوب څه شی به جوړ شي پولین ټیوب. پولین ټیوب کچې شي بیا به دې نه جوړ شي او به دې نه به ښکته راشي دلته په دې کې سپرم دی هغه سپرم دلته سپرم او دا انډ چې میلاو شي نو دې عمل ته موږ وایو فرټیلایزیشن څه شی ورته وایو فرټیلایزیشن. نو چې کله د انډه او سپرم میلاو شو دې عمل ته موږ فرټیلایزیشن وشو او دې شی څه شی جوړ کړو دې جوړ کړو زایګوټ دې ته څه وایي زایګوټ ټیک ده. او دا زایګوټ اوس زموږ سره اصل کې سیډ اوس دا دی دې ته موږ سیډ ویلی شو دا د فیوچر ماشوم بچی کلیر. نو دا سیډ په دې طریقه جوړېږي اسانې خبرې دي سیډ اوس دا سیډ دی اصل کې سیډ دغه شان جوړ شوی. نو دې لپاره اول بوټو کې چینج راغی هیټروسپور اول یو قسم سپور به جوړېدو بیا ډیفرنټ قسم سپور جوړېدو غټ واړو ټیک ده. یو به پکې غټ میګا سپور فیمیل به جوړېدو فیمیل سپور او مایکروسپور به میل. ښه په دې کې بیا اوله به د بوټو نه دا سپور لیدو نو دلته کې سپور پیوس پاتې کېدل شروع شو مطلب فیمیل چې کوم میګا سپور دی دا به ولیده دا بوټو باندې به پاتې کېده دا مو شو بیا انټیګومنټډ. بیا دې سپور د حفاظت لپاره د دې نه چپ چاپېره پرده جوړه شو چې هغه ته انټیګومنټډ وایي انټیګومنټ. او دا انټیګومنټ چې دی نه کله چپ چاپېره جوړ شو دې حالت کې موږ دې ته اوویل ویلی شو. بیا په دې کې چې کوم دا سپور دی په دې سپور کې سیل ډیویژن کېږي او په دې کې یو سیز جوړېږي چې هغه یو سیل ته موږ ایګ ویلی شو. نو په دې حالت کې چې کله ایګ جوړ شو دې کې بیا امبریونیک سیک جوړ شو. بیا په دې امبریونیک سیک یا په دې میګا سپور کې په یو سایډ باندې چینج راغی ډیسټل اینډ په یو طرف باندې یو چینج راغی مطلب د راس شکل اول داسې ګول او دلته کې داسې جوړ کړو لپاره دې چې کله پولین ګرین په دې باندې فټ شي چې کله پولین ګرین په دې فټ شو دا په دې پیر د ځان ښکته جوړ کړي او سپرم ورته راګوزار کړي نو هیپلاید دا سپرم دی هیپلاید دا انډه دا دواړه میلاو شو فرټیلایزیشن وشو زایګوټ وشو دا زایګوټ مستقبل بچی مطلب سړی. نو زه امید کوم تاسو به د ایولوشن اف سیډ باندې پوه شوي بیا به ملاقات کوو انشاءالله. تھینک یو الله حافظ.